كامل اسلام وبيزم الاخر الله دي مو معتاد وزن مقصد دعوه غزي القران زمن قانون القران شرا القران زمن قانون ده القران زمن قانون اصلا شنو ممكن اغد كافر استغفر الله لي ولكم نساء المسلمين تي يوجيك يو خلقوي يو كليك اغوي تشونو اغوي تولى باستر غولاندو لكن تو مسوار باستر غولاندو سيدين اي چادر غولاندو سيدين سو پيزرينا كسو كي پيزري اغه دور په دنیا کې ورګ دا په دنیا کې مصرف د کابز مول سي شيخ سب چوي ورته ګورا چا په پټي جنگ دا چا په دیوال جنگ دا چا په پیسو جنگ دا چا ته شنه متوجي سي نو فتنه کې مبتلا دي الله نه لري نو حقيقي دين چې کوم كامل دين دا انا سباتونو مسلمانو نه ورګنه کچته مسلمانانو په حقيقي دين باندې عمل کوي صرف په دغه آیت باندې یو آیت ټول قران باندې یو آیت باندې ټول مسلمان عمل کوي او په دغه باندې كامل اکتفا کوي هم عقيدن هم عملن دا ټول مسلمانان اوس په دنیا باندې بچي کوي قران کې الله فرمایي وانتم الاعلون ان كنتم الله تعالی فرمایي تاسو مو چتو تاسو اعلا او تاسو بچي وا په دنیا باندې کچې تاسو متقین او تاسو مؤمنان وي تاسو په دې باندې عمل کړئ اوس مسلمان دنیا کې بچي کوي سي د دنیا احکام چې چاته نه سمو وي پیش کې پوي سي در پورې خاندي وي دا کومه خبره کوي دا خو هغه دور کې صحابه وو دا خو ولا دا کومه دا خو کوم بلان نه دا ورې دي معلومه کې چې بلان په دې نه پوي نه سم دې نه خبر نه کوي سي دې پورې خبره کوله چې زه مسلمان ټول اند سي دي استې دې بیره ورکړه چا دې ته سب دین ویل چې ولا جمعات کې امام تیول سم چا سب دې دین سره مدرسې جوړ کم چا سب دې دین ویل چې ولا څنګه خلیفتا او کما او چا سب دې سره قران یې پس کما چا سب دې دین ویل چې ولا څنګه او کما پیسې دې وګټم او حلال دې وګټم هر چا خپل عقیده کې او خپل ځین کې یو ټکا ټوکا سو خبر راځي مکړی دي او هغه باندې عمل کوي او په دې اتفاق نه او دا خد ګوره خد ګمړی سبب ده ګوره دا دومره شنه مسلمانان ذلیل دي دا چې اسلام دومره نه سبا زخمی ده اسلام دومره مظلوم ده اسلام چې پس مکه پروت ده دا وجه چې ده چې موږ تاسو مولایان او عوام او قاریان او حافظان او مفتیان او شیخان او حکومت والا هیڅ هم دی الله دې سره نه ده نه عربو سیدین پیزاندلای نه عجمو پیزاندلای ولا بالله چې موږ تاسو سیدین پیزاندلای وای حقيقي دین پیزاندلای وای حقيقي نیکی موږ تاسو پیزاندلای وای دغه مثال امهات الاحكام يا ايه البر بيزان دلعي وي نولا بلا اسلام وسط الدنيا ما حاكم وي اسلام وشي وي الاسلام حاكم يجي كاريس اسلام الله حاكم وي سنجا شي مارت الله دا اختيار وركو وسكورا ونخر عليكي وكومانتانيكي معارفكي وزارتكي امارت ما تشيدا لو باتشي مارت تشا وركو الله دغه سی الله په ټول دنیا باندې نافذ ده الله وعده ده ګوره په ټول دنیا باندې الله د اسلام نافذ ګوره په شرق باندې په غرب باندې نبی علی سلام فرمایي الله پاک ما ته ټول دنیا را غونډه کړه شرق غرب شمال جنوب ټول ما ته غونډه په ارج کې به شته ما د سپیشل د اسلام نافذ ګل خره او دا به د جهاد په زور ګور نافذ ګوره باز کم کسان به اخر زمانه کې راولږي امام مهدی صلی الله علیه وسلم امام مهدی نه بعد اساس حکومت دا کم کسان به خودی په لاره باندې کامل توکلی او د جهاد فی سبیل الله کوي د الله باندې به پوره توکلی دا یې صاحب په ټول دنیا باندې به بچی کوي دنیا کې به کافران زیات دي خو اسلام به حاکم وي الله قانون د ګور ډیر کم خلک ګور ها سو د بقره کې الله فرمایي ډیر واره کم کسان وړ کې ډلې غالب دا غالب کیږي په ډله غټه باندې ځل الله کاونه پر وخت هغه پر سره حلقه کوي ورها متوکلین چې پالا کامل توکو در کم خلګي خود ته الله به ډېر غټه باشي ورګي او دی ګوره که په ټولو دنیا باندې اسلام حاکم نسی خبره نه بره خلاله خو ځخه که په ټولو دنیا باندې اسلام حاکم نسی نو دغه آیت قرآن کې الله پاک ډېر ور راولې چې هو الذی ارسل رسوله بالهدى ودین الحق دا دین حق بغالبيږي على الدين كله په ټولو ادیانو باندې دا الله وعده کوي الله والله دین غالبي ګوره خدا دې موږ تاسو به غیرتی نه سبا چې په دې باندې عمل وکړو پر دې نزان خبرو پر نیکی نزان خبرو په ټاکه ټوکې اوسو مسائل یو سوري واجونه روز په هغه باندې اکتفا وکړو یا کړه دعوت کوو لکه دعوت مخ دلګو لکه خن راسي پر خپل غزو چې ولا زه خو پکې نه یم زه څنګه پکې نه یم ورته لخر جهاد بکو خستا دعوت تبلیغ بکو لخر دست دز بکو لخر فدايان استشهادات دا ټول به تیارو لخر او مسجد اقصا ته ورزو لخر خراسان چې کومه ډله تیاری کې نبی علی صلوات و سلام چې فرمایلی دي د اغړې بنیاد کې بل خیر مونږ انشاء الله تاداو لګي ګل خیر څنګه چې په تاداو کې ټیګ لګي کې دی بازی دا رقم لخر خراسان افغانستان چې کومه ډله تیاری کې او د الله دین بل خیر په ټول دنیا باندې نافذي امام مهدی نصرت بکې لخر مسجد اقصا فتح کې لخر یوه د سره بجنګي نبی علی صلوات و سلام فرمایي سماده
داشته او مد نبی علی سلام فرمای چې اول چې کوم متان بده کوم جهاد کې بدر وګوره احد وګوره احزاب وګوره حنین وګوره ته غزاګانو سره غانو وګوره نبی علی سلام فرمای زما اخري امت دومره د کمال امت ده چې زما اخري امت به د دجال سره جګړي چا سره جګړي الله اکبر انا د مو تاسو د نبی علی سلام کامل امت انا جوړ کیږي او دا فدی جوړیږي چې کامل نیکی مو تاسو پیژنو سي دین او پیژنو وګوره که سي دین او پیژنو کاری سي سبحانه والله بالله قوة تبيسر مخي ورا سما چې دنیا نه سبا ذلت سره مخ ده خساري سره مخ ده دا ټول دی وړه چې ما تاسو سي دین نه پېژاندل کسې دین نه پېژاندل دا به دین کې نرمي کو چې پلار بس بس مور بس بس اورور بس بس او پلار دا خبره کوي خلق دا خبره کوي په دې مډارېږي چې ما پټګي به خطا سي یو څوک ما ته سپرا خرا کی یو څوک ما وخت ودرېږي کدی نو ودار شي کنه چې ولا څوک خبرو کدا بس ما چرسي جن علامې بره مولا فرمایي چې ته په فکر غر ساتي دین وړاندې چې ما به پروا نه کړي الله یو حکم چلافي چې یو حکم یما د شلوار به زتي اوس ما د خلک قزو کی ما د خلک کش کی ما د خلک ما لاس خو په سر کټ کی او دی الله یو دی الله د دې یو حکم نافذ دا خاطر مرتبه دا اصل لیکي دا اصل اسلام دا.